as a country where innocent people continue. په یو هیواد کې چې بې ګناه وګړي اوس هم په ترهګریزو بریدونو کې وژل کیږي، موږ په افغانستان کې د هغې شومې ورځې په اړوند ستاسې درد پوره درکو. حقیقتا زه په ټینګه په دې باور یم چې دا ګډ درد او په تیره لسیزه کې د هغه په وړاندې ګډې سرخندنې او زموږ ګډه مبارزه چې ځان او نړۍ له ترهګرۍ خلاص کړو، دې کار زموږ ولسونه سره د متحدینو او شریکانو په توګه نږدې کړي دي.